ابو هريره رضی الله عنه فرمایي یو ځل پیغمبر صلی الله علیه وسلم و فرمایل آیا تاسې پوهیږئ چې تر ټولو بدچانس او بدقسمته انسان څوک ده؟ ومو ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم الله او د هغه پیغمبر ښه پوهیږي، موږ نه پوهیږو. یا رسول الله ته یې موږ ته ووایه. هغه صلی الله علیه وسلم وفرمایل هغه کس ته چې په ژوند کې په دوم ځل میاشت د رحمتونو او مغفرت راشي او دا پکې روژې ونه نیسي او د الله په حضور سجدې ونه کړي او بخښنه ونه غواړي. هغه صلی الله علیه وسلم وفرمایل په دغه میاشت کې چې څوک یوه روژه هم د الله د رضا دپاره ونیسي، د هغه او د جهنم د اور ترمنځ به دومره فاصله وي لکه د ځمکې او د اسمان ترمنځ چې فاصله ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل هیڅ وخت هیڅوک د الله د رحمتونو څخه نه ناهیلی کیږي، ځکه الله تعالی فرمایي که زما بندگان ما ته د ځمکې د وساحت په اندازه ګناهونو سره راشي په یوه توبه یې ټول ورته بخښمه. السلام علیکم.